د نبی علیہ السلام په زمانه کې دوه ورونه دي. دا یو ورور د دنیا کاروبار پسې سار او ماښام منډې وي. دا بل ورور چې سار راپاڅېږي د نبی علیہ السلام مجلس ته راځي، قال الله قال رسول، تمام ورځ حدیثونه یادوي، تمام ورځ قرآن یادوي، د پیغمبر خادم دی، د پیغمبر نوکر دی، هغې سره ناست دی. هغه ورور چې هغې دنیا ګټله، هغې پیسې ګټلې، یو ځل نبی علیہ السلام پسې راغی، ورته یا رسول الله زه ټوله ورځ دنیا پسې منډې وامه، یا رسول الله کله یو کار پسې منډه، کله بل کار پسې منډه، او زما دا ورور ټول ورځ جمعات کې ناست دی. یا رسول الله بس سبق دی او دا یې وایي، یا رسول الله ستا خدمت دی او دا ورته ناست دی، یا رسول الله زه خو دنیا پسې لګیا یم او دا خو یو روپۍ هم نه ګټي. آقای نامدار امام الانبیاء خاتم الانبیاء هغه هلک ته وي، هغه ورور ته ولوي وی دا تاله چې الله کم رزق درکوي دا د دې په سر درکوي دله، دا تاله چې الله کمې پیسې درکوي که نه دا د دې طالب العلم په سر درکوي چې دا زما په مجلس کې ناست دی، دا زما په خوا کې ناست دی، دا زما حدیث یادوي، دا د الله کلام یادوي، دا تاله چې کوم رزق میلاویږي دا د دې په وجه تا ته میلاویږي. ښه کو هغې قرآن نه ویلې، هغې حدیث نه ویلې، هغې زما خدمت نه کولې، تا ته هم رزق نه میلاوېدو. د دې ورور شکریه دې ادا که د هغې په وجې الله تعالی هم درکوي. د دې وجې نه تاسو ته وایم د مدارسو علماو طلباو باندې خرچه کوئ. هغه خلک چې هغې قال الله قال رسول وي په هغې خپلې پیسې ولګوئ، د هغې په وجه به الله ستاسو په مال کې خیر واچوي، د هغې په وجه به الله ستاسو زندګۍ کې خیر واچوي، د هغې د وجې نه به الله په تاسو باندې بندې لارې کولاوي کړي. ته یو طالب العلم سره چې د مدرسې طالب دی، هغه سبق وي، هغې له جامې والي، هغې له پیزار والي، هغې له کتاب والي، هغې له د یخنۍ اسباب والي، او په دې خاطر چې الله ستا د قرآن خادم دی، الله ستا د قرآن شاګرد دی، الله ستا قرآن زده کوي، الله د پیغمبر فرمان زده کوي، هغه الله به تعالی خامخا د هغې بدلې درکوي، هغه الله به تعالی خامخا د هغې صلې درکوي، د هغې په وجه به د الله په رزق کې خیر او برکت راولي. دا کوم ماشومان د مدرسو چې ستاسو کور ته ولاړ دي وظیفه در نه غواړي، اعلان کوي وظیفه راوړئ خدای مو بخه، د هغې شکریه ادا که ستا د کور شکرۍ نه یو روټۍ ووتله د هغې په ځای الله لس چنده راولي. د الله لوز دا دی، د الله وعده دا ده، الله به یو په لس چنده ورکوم. طالب له دې یو روپۍ ورکړه چې هغه پې سبق یادوي، هغه پې علم کوي، هغه پې مدرسې له روان دی، الله یې په لس چنده تاله درکوي. عزت کوئ، ښه د علماو طلباو عزت کوئ، په دې خلکو خپلې پیسې لګوئ، په دې خلکو خپله خرچه کوئ. د سیکولر خلکو پسې مه ځئ ښه چې مړه دا په خلاف دا ځان نه لګیا دی، مړه دا پکې شی شو، وایه تی مه لګوه، زما ایمان دا دی، زما د الله د کلام خادم دی، زما د پیغمبر د حدیثو خادم دی، زما د جماعت خادم دی، زما د مدرسې خادم دی. زه دا فخر ګڼم چې زما پیسې په طالب او په عالم لګېږي، زه دا فخر ګڼم چې زما پیسې په جماعت او مدرسه لګېږي، زه دا فخر ګڼم چې زما پیسې په هغه ځای لګي چې هلته